الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون د دې آیات په وضاحت کې چې وان هذا صراطي مستقيما مخکې د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ قول ذکر شو چې صراط مستقیم نه مراد د الله کتاب او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم احادیث مبارکه دي. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله فرمایي دا مثال چې عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ داغه تشریح وکړه او ورسره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث مبارک بیان ک چې دا سید لار ده او دینه لار جدا شوی دی او دا کمی جدا شوی لار چې دی په دې هر لار په سر کې په ابتدا کې یو شیطان ناشتی او خلک دعوت کوي د خپل لار کې د داخلي دو نو په دې ځکه شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحم الله فرمایي که یو عاقل انسان په دې حدیث کې لږ سوچو کې او دې مثال کې لږ سوچو کې بیا په دغه ډلو کې چې جوړې شوې دي او هر ډله ځان ته حق وي او هر ډله دا کوشش کوي چې افراد زیات شي که هغه خوارج دي که معتزله دي که جهمیان دي که روافظ دي او یا کلامیه دي کرامیه دي کلابیه دي اشعریه دي د دې نه علاوه نورې ډېرې ډلې او همدغه شان وَإِنْ كُلًّا مِنْهُمْ لَهُ سَبِيلٌ يَخْرُجُ بِهِ أَمَّا عَلَيْهِ الصَّحَابَةُ وَأَهْلُ الْحَدِيثِ د دې هر یو ډلې والا ته چې لږ سوچ وکړي د هغې یو عقیده د هغې یو منهج چې ته مطالعه کړي نو د دوی منهج د صحابه کرامو د منهج نه او د اهل حدیثو د منهج نه جدا منهج دی وَيَدَّعِي أَنَّ سَبِيلَهُ هُوَ الصَّوَابُ او ورسره دوی دا داوم کوي چې دا موږ په کومه لار روان یو دا صحیح لاره ده او دا برحق لاره ده نو د الله نبی چې هغه معصوم دی د هغه خبرې د ځانه نه دي ان هو الا وحی یوحا هغه موږ ته دا خبرې او دا ډلې چې جوړې شوې دي او دا ډلې دعوتونه کوي د خپلو افرادو زیاتېدو دپاره دوی منهجونه د اهل حدیثو او د صحابه او د منهج نه وی جدا دي دا قول د شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمه الله په الپتاوا څلورم جز اووه پنځوس صفحه کې لکه جهمیه شو رافظه شو کلامیه شو او ورسره کرامیه شو اشعریه شو دا ډېرې ډلې دي انشاءالله په دې باندې به د هغې نومونه هغه به یوه ورځ انشاءالله موږ بیان کړو چې څومره ډلې دي اوسه او هر ډله دا دعوه کوي چې مونږ حق به جانب یو او مونږ سره تلل دا د نجات یو ذریعه ده خو یاد ساتئ چې د هر قسم ګمرایۍ نه بچ کیدل او د بدعاتو نه بچ کیدل او د الله او د الله د نبی د نافرمانۍ نه بچ کیدل دا الله راضی چې اعتصام بالکتاب والسنه یو انسانو کی او که چر یو انسان اعتصام بالکتاب والسنه اون کی دا الله په کتاب منګولې لګول یعنی عملی کول زړه پورې نیول لوستل عملی کول دا الله د نبی خبرې قتل او ریدل عملی کول که دا طریقه یو انسان اون کی نو دغه گمراهیانې او دا ډله بازیانې به روانې قیامته پورې
امام زهری رحمه الله فرمائی کان علماؤنا یقولون زمنگ مشران و علماء و اسلاف و بدا فرمائل اور یہ امت تے دا خبر پریخی دا دا دے دا پارا چی دا یو عبرت وی او خلق تے عبرت والی او دا خپل دا کامیابی او دا نجات سوچ پا دے خلقو کی پیدا شی نو امام زہری رحمہ اللہ و فرمائل چی زمنگ علماء و دا سے فرمائل زمنگ استازان و دا سے فرمائل زمنگ اسلاف و دا سے فرمائل الاعتصام بسنت هو النجات دا اللہ دا نبی پا طریقو باندے جون تیرول پاگی کی زیتے و کامی دا زانا نکول دا نجات دے دا کامیابی دا دا اصلی جون دے دا اللہ دا عذاب نا بچ کے دلو یوازنی نسخہ چھ مجرب نسخہ دا برحق نسخہ دا اور پا حقیقت کی وحی الہی دا خو وحی خفی دا چاگی طویلے کی گی السنہ دا اللہ دا نبی طریقی کاغت قولی دی کفیلی دی تقریری دی السنہ اگر دا اللہ دا نبی اگر طریقی کاغا حدیث قولی وی او کا حدیث پیعلی وی او کا حدیث تقریری وی استاسو خیلی عزت مندو بار بار منگا دا خبر کو جی دا اللہ دا نبی خبر منل او سنت بان عمل کول دا سنت وی ستا نو حافظ رحمہ اللہ فرمائی پا حافظ ابن حجر رحمہ اللہ پا پتہ الباری کی دیا لسم جز دو سوا یو کم شپیت صفحہ کی سنت کے بدا غصالوری یو دا اللہ دا نبی وینا دا اللہ دا نبی کارونا دا اللہ دا نبی تقریر تقریر مطلب یو عمل کرے دے یو صحابی کرے دے دا اللہ نبی تا بیان شو او آغا سکوتو کو تقریری چو تو حدیثی تقریری وما هم بفعله او اغا عمل چې د الله نبی قص کړي چې دا چې کار به زه کوم خو کړی لا نه دا هم سنت دی ستاسو خیلی یو حدیث کې راځي د الله نبی فرمایي چې زه به لسمه روژه هم نیسم د عاشورې یا نهمه روژه به هم نیسم که روان کال زه ژوندی پاتې شم خو را روان کا اللہ دا اللہ نبی دنیا نے رخصت شو نو اس سنت طریقہ سے نہ ہم روجہ نیول ہم اور سرا لسم نیول ہم یا لسم نیول ہم او یو لسم نیول ہم صرف قصد کڑے او چ زب را روان کال کی کہ اللہ رب العالمین زندگی را کڑا زب دا یو روجہ او سرا بلم زیتوم نہ ہم روجہ بم نیس قصد کڑے نو دا ہم سنت طریقہ دا دیتا ہم سنت ویلے کی نو کل کل چتا سو دا اللہ دا نبی دا سنت سنت بار بار وائے نو سنت عبارت دے دا سنا پتل باری دیا لسم جوز دو سوا یو کم شپیت صفحہ کی دا عبارت راوڑے دے السنتو سنت و عبارت دے دا سنا ما جاء عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم من اقوالہ دا یو و افعاله دو و تقریره دری و ما هم بفعله اغا عمل یا اغا وینا چا اغا قص کرده وی چیز بدا چه وینا کم یا دا چه کار و کم خلا کرده نی نو امت دا پارا داغا کول هم سنت دی و ثواب دی نو دلتا امام زهری رحمه الله دا خپل استازانو دا وینا چرا نخل کی کانا علماء اونا یقولون زمنگا مستند علماء اغا مشارون الیه علماء اغیب فرمائل دا اللہ پا کتاب باندی او دا اللہ دا نبی پا سنت باندی الاعتصام بسنہ دا اللہ دا نبی پا سنت باندی او سنت مانا منگو کھڑا دیبانی منگولی لگول یعنی دا عملی کول هو النجاتو دا پا حقیقت کی دا عذاب الہینا دا نجات یو خیستا علاج ہم دیتا نجات ویلے کی ہم دیتا کامیابی ویلے کی
امام مالک رحمہ اللہ فرمائی سنت دا په حقیقت کې داسې مثال دی لکه د نوح علیہ الصلات والسلام کشتی من رکبها نجا ومن تخلف عنها غرق. څوکم چې دغه کشتی ته اور اوخته یعنی دغه حدیث عملی کړل د حدیث و محفل ته ورغی د حدیث و مدرسې ته ورغی د حدیث و هغه حلقې ته ورغی خو که څوکم د دغه کشتی نه وروسته شو دغه کشتی ته ونښته دغه حدیث و درس ته کینه ناستو دغه حدیث و درس یې وانه ورېده دغه حدیث و درس کې سوچ ونه کړ دغه حدیث یې په ځان عملی نه کړل دا انسان غرق دی. غرق هغه ته چې اوبو کې ډوب شي او ساعت یې وځي. نو کشتۍ کې سورېدل او کشتۍ کې کېناستل مقصد څه یې د اوبو نه د ګزارېدو بچ کېدل یاره چې د اوبو ته ګزار نه شم مړ نه شم د اوبو کې پری نه وځم. کشتۍ هم دې دپاره یي چې یو انسان کشتۍ کې کینی دې دپاره چې د اوبو ته ښکته پری نه وځم لامبو نه راځي که چېرته زه پریوځم اوبو ته نو مړ کېږم پکې دې دپاره کشتۍ جوړې شوې کشتۍ کې کینی او بل طرف ته واوړي. نو حدیث هم د کشتۍ مثال دی که ته د دنیا د بدعاتو نه ځان بچ کول غواړې د دنیا کې د زلالاتو نه ځان بچ کول غواړې د ګمراهانو نه ځان بچ کول غواړې د پتنو نه ځان بچ کول غواړې نو په سنتو به عمل کې د سنتو دغه کشتۍ ته به ورخیږي. وجه دا ده ان السنه والشریعه والمنهاج هو الصراط المستقيم الذي يوصل العباد الى الله. سنت ته طریقه باندې شریعت باندې منهاج دا ټول یو شی دا راوالی مطلب یې څه دی وایي مطلب یې صراط مستقیم دی. او صراط مستقیم څه شی دا هغه لار ده چې انسان پرې د دنیا کې عمل وکړي نو آخرت کې الله رب العالمین ته رسیږي په داسې حالت کې چې الله رب العالمین به ته خوشحاله وي په داسې حالت کې چې الله رب العالمین به دې کسانو په باره کې داسې نه وایي اخسو فیها ولا تکلمون کولی شئ د جهنم کې اوسئ ما سره خبرې مه کوئ بلکې داسې حالت کې مخامخ کیږي چې دې انسان مخې تبا د استقبالې دپاره ملائکې ولاړې سلام علیکم طبتم فدخلوها خالدین. تا په سنتو عمل کړی وو تا د رسول الله وسلم په طریقو عمل کړی وو تا د رسول الله وسلم د طریقو خلاف ورزی نه وکړی تا د رسول الله وسلم هغه راوړې شریعت کې زیادت نه وکړی تا د رسول الله وسلم راوړې هغه دین کې کمی نه وکړی سلام علیکم طبتم فادخلوها خالدین استقبالی ته ولاړ دی. نواس ابن سامان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اگر روایت کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا اللہ نبی فرمائے ضرب اللہ مثلا صراطا مستقیما چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا صراط مستقیم پا بارکی مونگتا یورز وضاحت کو اوی فرمائل چی اللہ رب العالمین دا صراط مستقیم چی بیان کرے دے نو یاد ساتی وعن جنبت صراط سوران فیهما ابواب مفتحا وعلى الابواب سطور مرخات وعلى باب الصراط داع يقول ناشنا وضاحت کړی دی وی الله رب العالمین دا صراط مستقیم وضاحت چې مونږ ته کوي نو وجدا صراط مستقیم دی بیا د صراط مستقیم نه دې طرف تم دیوالونه او دې طرف تم په هر دیوال کې بیا څه دی گیټونه دي او دا گیټونه کولاو کړی شوی دي او بیا دغه گیټونو ته پردې هم اچولې شوی دي او دغه گیټ خوله کې یو کس ناش یا ایها الناس اے ټولو انسانانو او ادخلوا الصراط المستقیم جميعا ولا تفرقوا اے ټولو خلکو د صراط مستقیم کې داخل شئ او ډله بازی مه کوئ او د صراط مستقیم د پاسه بل یو کس ناشتی
د ګیر د پاسا یو کس ناشتی و دای یدو من فوق صراط بره کس ناشتی اواز کوي نه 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 کله چې وای دا کس لګی دا ګیر کولاوی یا کړکۍ کولاوی لاندې کشتی کستا سو خېلی د کشتی مثال هم د قسی لاندې چتونه بره پی چتونه لاندې چته وبو کې ډوبی کشتی دو درې چته بره دو درې چته لاندې وبو کې روانه خو د لاندې چتونو کې کړکۍ لګېدلې دي اوس که یو کس ولګیږي لاندې چت کې دا کړکۍ کولاو کې نو وایا چې دا کشتی بچ کېدونکې ده او که نه غرق کېدونکې ده نو دغه بره کس دا بره چت والاو ته آواز کوي وی حک لا تفتح هلاک شي دا لاندې کړکۍ مه کولاو دا اوبو کې چې کومه ډوبه روانه ده وجه څه ده که ته دا کړکۍ کولاو کې نو اوس به اوبو ته لاره وشي او دا کشتۍ به ټول د اوبو ډکه شي او ټوله کشتۍ به هلاکه شي سره د افرادو مه کوه داسې نو همدغه مثال وی فصراط الاسلام والثوران حدود الله والابواب المفتحه محارم الله دغه دیوالونه کړي تاسو ته مثال یې درکړی دی نو صراط عبارت شو د اسلام نه او دیوالونه اسلام ته چې شوي دي نو هغه حدود الله ورته وایي وتلک حدود الله دا د الله حدود دي د الله پولې دي تجاوزونه کوي وانه وړی دی نه اخوا چرته والابواب المفتحه محارم الله وذلك الداعي على راس الصراط كتاب الله چې تا غواړې دې خوا راشه دا مه کولاوه دې خوا راشه دیوال نه مه وړه دې خوا راشه هغه ځای له مه ځه دا څه شی دی وایي دا د الله کتاب اتا ته آواز کوي والداعي من فوق الصراط دغه صراط د پره چې ناستې دا د انسان قلب دی چې په دې کې دا انسان طرف د زړه کې میلان را پیدا کی چې دا لاره یقیني دی کې زما نجات دی جبل طرف ته که زه لاړم زما هلاکت دی خو هغه زړه چې هغه سلیم وي هغه زړه چې هغه د بدعاتو نه محفوظ وي هغه زړه چې هغه د شبهاتو نه محفوظ وي ناشنا مثال دی که یو ساعت سوچ وکړي د الله حدود نه اخوا مه وړه کشتۍ لاندې روانه ده لاندې بهر کې روانه ده خیال کوه چې لاندې چت کې چې کومې کړکۍ لګېدلې دي کومه کړکۍ پکې چېرته کولاو نه کې که کولاو دې کړه اوبه به رادن نه شي کشتۍ ته کله چې کشتۍ ته اوبه رادن نه شي د اوبو نه ډکه شي ګوره کشتۍ کینی غر کی نجات زمونږ په همدې کې دی فتبعوه ولا تتبعوا السبل بله نقطه ده پکې هغه دا دی چې الله فرمایي فتبعوا ان هذا صراطي مستقیما فتبعوه دا زما سیده لار دی تابعداري وکړئ سبیل وایي وان هذا سبیلی دا زما سیده لار نو یو لار ذکر کړه وجه دا ده لان الحق واحد حق همیشه د پاره یو وي ښه متعدد نه وي یو وي او بیا فرمای ولا تتبعوا السبل دلته سبل جمع راوړي وجه دا ده چې د حق نه ما سوا چې څومره لارې دي د بدعاتو د شبهاتو دا ډیری دي او حق یو وي نو دی وجنه حق مفرد راوړی دی مجاهد رحمه الله افرمای ولا تتبع السبل د دین مراد څه دی البدع والشبهات دا ډیر لارې چې دي کنن دا د بدعتیانو لارې په هر طریقه کې دوی به کوشش دا کوي چې د الله نبی باندې یو تهمت ولګي د دوی کوشش دا چې د الله د نبی هغه پوره دین نیمګړی دی خلکو ته وخی دوی کوشش دی چې صحابه کرام هغه خلک ثابت کړي چې دا د خیر نه محروم خلکو ګوره د خیر کار دی او نه دی کړی دا تابعین دا ګوره خیر عمل دی او نه دی کړی تبه تابعین دا ګوره ثواب کار دی او دوی نه دی کړی مونږ یې کوو نو دوی دا بدعتیان په حقیقت کې ځان اوچت ګڼي ځان اوچت حسابوي په تابعینو باندې هم په تبه تابعینو باندې هم په صحابه باندې هم ور سره
دا بدعتیان ځان پویا غنی د الله د نبی نه وی د الله د نبی ګوره دلته دا وینا نه ده کړې د عمل نه ده کړې امت نه ده خود له خدا د خیر کار دی مونږ یې کو نو مطلب دا چې زمونږ علم زیات دی په نسبت سره د چانه د محمد رسول الله سلام او دا سي نه ده رسول الله سلام ته الله پورا علم ورکړی دی پورا اخلاق ورکړی دی خیستا او پورا محنت کړی دی امت ته دین رسولې دی او دغه دین پورا دین دی دغه دین کې د خلکو د میخونو وهلو ټک وهلو گنجائش نشته دغه دین کې د خلکو د دیوالونو نه خښتو ایستلو گنجائش نشته بلکې په دغه پورا دین باندې عمل کولو کوشش مونږ او تاسو لپاره کار دی وبالله التوفیق.